बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल इल्तिफ़ात फ़िस्सलात। इल्तिफ़ात मांझ के यो तरफ ता औ बल तरफ ता कतल। दे हुक्म सदे इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैहि लम युबय्यिन अल मुअल्लिफ़ हुक्मुहु। मुअल्लिफ़ दे हुक्म बयान न हुक्म हदीस च पेश कई नागत दलालत पदी गई च दा कार मकरूह है, यानी पमुंस के गैर चापेर कतल दा कराहत लरी। अलबत्ता कदा सदे उगूरी चे सर सीना द क़िबले न वोड़ी न ब्याबा मुंस के फसाद पैदा की। असे कतल रा कतल मकरूह दियो द कराहत वजह अगदारा च द इंसान खुशू च गमदा खुशू व मांझ के ए के खलल राजी और कला च पमुंस के खलल राशि ना ए के द शैतान रजाई। शैतान वाली दा च द मुसलमान पमुंस के खलल राशि से कमे पैदाश अगर रजामंतिया पदे के दा अगर पदे ख्वासड़ कई पे इंसान वांदे हदीस चिकम दे दुआ पेश गई तो दयो खुदा का मकसद दे द्वैम आगाम दासरे च द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागो हम यो शुगल दासरात प मांझ के च कपड़े आगा मशगूलो तो देव जन च मुंजिश ने वे फरमायल दा कपड़ लरे के माता सादा कपड़ा रोड़े और दागे लान मुहद्दिसीन दा लिखी चिकला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प तेज़ रंगुनो बांधे मशगूल की नमानजना तो दा मुखल गुस्ता से ख्याल ले द हदीसों के मख के वेले शेर है और मख के मुंगा दे बाब मान ने बहस मुकड़ रहे दाम वेली दी चे पकार दाए चे जुमात द क़िबले देवालुना द दे रंग दे शौख नहीं दा सादा पकार दी उसको अल्लाह ने माफ़ी की मेहराबुना तवे नाई खाना के नास्ते बला शीशे पकी खल्क़ लगू लिख वड़े वड़े द हुस्न द पारा दा कमाल न दे मुंस कवल पकार दी योजे ता द मुंस द पारा वक़फ़ दो नागा मस्जिद दे कपागे आबादी यो कने और ता जुमात जो को सादा दी या का पखैन और पोखेम का लेकिन दागे देवालुना दा सादा और सादा लेकिन फ़ायदा बदाई चे इंसान बपाए के डूबेगी न उसको जमुंगा मसला दारा चे मुंग जुमात तर मुंस द पारा नजू बल्कि जुमात तर चक्कर द पारा जू शाही मस्जिद सहाल ले द फैसल मस्जिद सहाल ले द मस्जिद नबवी सहाल ले अजार अल तो मुझ न गई तबकड़ी दे रेवा मुझ न गई सुख बस गर्जी पदे सुर की रेवा दादा पगे दा से रहो दादा से रे नौर द मुंज मुंज पगे से निश्तर क़ुबात हम मुंज द पारा न दे मदा टोल बद हाल ले डेर बद हाल ले दे कौम के आगा पखाने नबवी सोच पैदा कोल पकार दी तासी चिमुंगा कमज़े के जुन तेरू अरे ख़तरनाक दे अरे ख़तरनाक तरफ तरवान जो यानी द जुमातुन मज़न न पाते जुमात दे तो होना हुई जितना आगे आबादे जोड़ के जुमात हो देते हुए चिपाए के दा से इबादतों कलेशी चिपाए के रूह भी पाए के साइख मदा बेजान मुंजो ने दसड़ी दसड़ दुनिया न बदलेगी दी मुझ न मतलब इल्तिफ़ात फ़िस्सलात दे लगई लेकिन देवान हुक्म न लगई बाब एदा दे इल्तिफ़ात मने कतल नो सड़े अदा न की चे खा मखा दे गिर जा पे रस गुरी अलबत्ता रुस्त बदे बल बागदी हल यल्तफ़ितु लिअम्रिन यंज़िलु बिह स ख़तरा दे महसूस कला नबिया हो कते शेगन स शेर महसूस कर कते शे लेकिन ऐसे इस बेसा कसदन अमदन यो ख्वा बल ख्वा नज़र माड़ो
دا खुशू के फ़र्क रावली। हद्दसना मुसद्दद तदना सर पास 300 अहादीस तकरीबन नकल करी थी। मुसद्दद बिन मुसरहद बिन मुसरबल का ना दा उसे गई नो हाँ दा सरफिया नहया नो तो पोसे गई दा कमी से गई मुसद्दद मुसरहद मुसरबल। अब यहाँ माने वैसे ही रास्ता सो टास्क है। हाँ आइंदा हफ्ता के हमारा है चाहे दे द्रिव नमूनो मानी से। हद्दसना अबुल अहवस दा उस्ताद दे इमाम बुखारी 228 हिजरी की वफ़ात थे। अगई मुंग तो हदीस बयान करो अबुल अहवस नुम सलाम बिन सुलैम दे सलाम बिन सुलैम अल हनफी। बस खलक हो हनफी सिर्फ आगे चाहते हुए चाहे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह मसलक की देवा नडेर शेदा से रुवात थी सही बुखारी चेसरा बदा लफ्स लगी दिली हिंदी बदे तरंग की रिचदा दाखला शागिर्दान दी दा हनफी बनु हुनैफा सरा च ताल्लुक़ी के ना बनु हनीफा सरा नागीता अल हनफी वही दा ख़ानदान दे अरबों के अगी सरा द विला ताल्लुक़ी बनु हनीफा बनु मान अल ख़ानदान नश्तर और दा आगे लिहाज सरा अल हनफी देख इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह अगम दे वजना बाज़ मसाइल लगत डेर गलत मंसूबी अजे तो गोरे गोरे ना वदा अबू हनीफा नहीं और बल अबू हनीफा जैसा और दाजान लफंदे पकारदारी जवानान तलबा दे तो उन खली और दा अबू हनीफा पनुम माने सुमरा खलक दे चाटोल राजमगी और ब्या चिकन में मसाइल दता मनसूब की न आया गटोल मसाइल ददरी का न बल चाहता बगे मनसूब थी दा तहकीक खबर दा मसलक सर जमूँगा न लगी ना दरो वही खलक मसलक सर न बोगस्ता न लगिश्ता मंगवाई तहकीक हो गए दे खबर है दाके में यह गोरा हदीस थी न हदीस के खो इसनाद मुत्तसिल ज़रूरी है। यानी इमाम बुखारी था तो हदीस बयान ही द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसनाद बयान ही कि न बयान ही न फ़िक़्ह के ग़ालिबन दे इसनाद से हैसियत निश्ता क्या नश्ता वगे हर सड़े वही कदा आइंदा भी हनीफा न कहता पूछो कि आई न काल हो मसनद खबर हुआ नहीं मुख सिर्फ दा वेल वालू दा हरा हरा खबरा कम मनसूब दा इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह था आया वाक़ई दे सनद मौजूद दे नज़ीरा पाता रशे किताबुन ज़ाहिर और रिवायत था अब उसको खई हमदर्दना मबसूत थे दारंगे ज़ियादात थे बदरी किताबों नूर सलूर किताबों ने दिया था ज़ाहिर और रिवायत आगा उगोरे न ब्याद आगे इसनादी हैसियत मालूम है जज्बात आई का नहीं रात लल पगार ना कोई सवाल ले होंगे देरा पारो को जो तलबा जान उकड़े तहारे खबर नस्बत कम चागत लगेगी दागे पता लेगी चाहे दा वाक़ई तो सिफ़ात व मसले के में इमाम अबू हनीफा तो मसाइल नस्बत की है हम कतल वाली बदलता हो सिर्फ तलबा तदाखी चागा उधरेगी और लास्ट चिकम दे मेज़ लड़ो बगई न याद हनफियत रदू की याद आली रिश्तों रदू की ये सुनो के माना नौज़ है दाव गोरे चदा कम मसाइल लगत मनसूब दी वाक़ई दार आगती पदे के डेर दास खलकता है चेगी दबोज़ एनाद नकार अगस्तर अगर पर तारीख़ बगदाद चदा सो गोरे दागे मुस्तकिल जल्द इमाम अबू हनीफा मुखालफत क्यों और मुवाफ़क़त क्यों अगर पदे नज़र नहीं कतल पगार पदे नज़र कतल पगारी च दागे इसनादी हैसियत मालूम दामों का तहकीक कार खयू खल होता और तहकीक मायने देख मतलब दाए च डेर बेबुनियाद सुजुन नबाद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह दामन इंशाअल्लाह पा गई खुदा खलक जान पर खबर न पोए कतल वाड़ी च कम कम मसाइल दागदी और कम कम दागन अब यहाँ ढेर मसाइल दाशिश्ता है दागे ना दाग रुजू साबित हम सोग न बयान दरसी किताबुन हो गए सोग न बयान यार रुजू वाला खबर है इस दरसी किताब की निश्चित
खबियाग मसाइलम कतल पगार दी चपाए के इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह सर साहिबैन इख्तिलाफ कर और ब्याग मसाइलम कतल गवाड़ी चपाए के फतवा दे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह पनीज तो साहिबैन पर मसलक नाम हनफियत थे है ना ये इमाम अबू हनीफा मसलक पादिश और साहिबैन पर मज़हब रवान है तब हनफियत हुई खुदा इल्मी मैदान दे दे के बहस कोल बगार लिख लेकिन तो तकबीरात तशरीक़ दागे टाइम द कम देना शुरू की तरकम से पूरी फ़िक़्ह आला दर्जी किताबों तासु के वेली न पे के दाश्तरे चे इमाम हनीफा रहमहुल्लाह पनीज़ द अख्तर परोज़ मादिगर बदा ख़त्मी लेकिन दे इलाक़े के होपदे सो कमल न गई साहिबैन हो मसला कमल असा हम द साहिबैन मज़हब दे समझा मतलब नहीं जरा गलत है वो मतलब दाए चे इमाम हनीफा रहमहुल्लाह सर इख्तिलाफ दागे शागिर्दान हम सादल है और चारा मज़हब न नहीं हुआ से लिख अन करे इख्तिलाफ ज़िक्र को न बस काफिर के दा किस्म नज़रियात दा दुरुस्त नहीं तो हनफी द पदी बुनियाद न हुई चले गए इमाम हनीफा रहमहुल्लाह दागा मुक़ल्लिदीनों के दे शागिर्द दे बल्कि मौला दे दागीख मेरे कूफे हो और दग खल्क़ सर ताल्लुक़ द दोस्त 179 हिजरी की वफ़ात शेख अगर ये मुक्त हदीस बयान करो अशास बिन सुलैम 125 हिजरी की वफ़ात शेख अगर ये मुक्त हदीस बयान करो अनबी दाशास बिन सुलैम प्लार दाशास बिन सुलैम प्लार वसूगी और सुलैम देगा सुलैम बिन असवद अशास बिन सुलैम बिन असवद 125 हिजरी की वफ़ात शेख दा सुलैम आन अबी सुलैम बिन असवद बिन हंज़ला हंज़ला वफ़ात शेख सुलैम बिन असवद वफ़ात शेर 82 हिजरी की आन मसरूक़ बिन अजदा वही वर्ता पुल्लुम दा अजदा अब्दुर्रहमान ने 62 हिजरी की वफ़ात आन आयशा द सय्यदा आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सिद्दीक़ा बिन्त सिद्दीक़ 57 हिजरी की वफ़ात शेर क़ालत साल तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर फरमाई माद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तपोसो को आनिल इल्तिफ़ात फ़िस्सलात पमांज़ के दगेर चापेर कतलोना तो बने आदम आखा देखो गोरी पमांज़ के नौसन चलवे फ़क़ाल हुआ इख्तिलासन यख्तलिसुहु शैतानो मिन सलातिल अब्द नागी वो फरमायल हुआ इख्तिलासन इख्तिलास उचक लेना यो मुलख रावालुजी और चरता वो ना कि मरगैरा से अल्लाह मेंस की हुई तो इख्तिलास हुई उचक लेना दा मतलब दाने चेकने अज़म के ने उचित की हवा की चिकमशे गर्जिया और सशे राशि अगर हो तख्ती दे तो इख्तिलास हुई पुख्तों के वजह पर असल लफ्ज़ी निश तरह के पुख्तों में उचक लेना होते ठीक है पुख्तों के दासी और लफ्ज़ इन्हें आशान लफ्ज़ निश तरह कौन सी पकार रहे उचक लेना या इख्तिलास रे दुरुस्त माना पुख्तों के मुमकिन न था वैसे अगर इल्तिज़ामी माना देते होगा ना ये तो इल्तिज़ामी माना हो ये फरमायल हुआ इख्तिलासन दायो तख्तउल्ली हवा के तख्तउल्ली यख्तलिसुहु शैतान च शैतान दाओ तख्तीक ये दा उचक लेना सो गई दा शैतान गई दा शैतानी हरकत निस्बत अगर पदी की च शैतान रज़ा दा पदी की शैतान द खुशू द खुजू मुखालफत गई और दा हमला वक्त की गई चिकर इंसान गाफिली दादा कम दे नाखली मिन सलातिल अब्द द बंदा द मानजना दबा पनीर दरे हदीस ख वजाहत शान वर्षा कश्मीर रहमहुल्लाह कर
फैज़ुल बारी के सफ़ा 338 339 जल्दोम के क़ौलुहु यख्तलिसुहु शैतान फमसलु शैतान कमसलिल कल्ब बिआइनिही। द शैतान और द स्पी हाल यौद संगा हैसु यश्तरिकु माहू फ़ी कसीर मिन औसाफ़िही व ख़वासी। वजह दारा च दा द्वारा प बाज़ ख़ासियतुनों के और प बाज़ सिफ़तुनों के मुश्तरक फ़युफ़सिदु ताम व शराब कल कल्ब। शयातीन चे गमदे अगील कद स्पी पशानते खुरास का खराबी स्पेम खुरास का खराबी। द्वैम व कज़ालिक यस्तु अलल इंसान इज़ा गफ़ल शयअन। सता यस्तु हमला कौल व कज़ालिक यस्तु अलल इंसान और दा शैतान पे इंसान वाने हमले कई इज़ा गफ़ल शयअन कल चे गाफिल शी देखो और खन्नास होई कन उस पर कल हमले कई तो चालास के जो लड़ गई इस पर पागाम लना गई अब पूरी ओए सुम्मा इज़ा ज़करल्लाह तलक्का अन्हो चिकल इंसान अल्लाह याद की नदेशिशी रुस्तुशी। इन्नल्लज़ीना तक़व इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश्शैतानि तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुब्सिरून व हाज़ा मसलुन लिलक़ल्बि बिआइनिही। अदा बिल्कुल लस्पी हालत है फ़इन्नहु यस्तु अलैका कुल्लमा यजिदुका गाफ़िला। स्पे पता वो हम लगई चिकल तो उदो गुंद रवाने बेख्याल रवाने च ख्याल ली ब्याह हम नहीं शुरू जिस तरह के वसला मखामक शी ब्याह हम तो तैयारी का हम दर नहीं रही। फ़ैज़ा रफ़ा तासा का कल अखबर लड़के दे पोर तको नो फर्रा मुस्तस्फिरन ज़म्बहू लके जान के औरकड़ी और तेख्त गई। वहाज़ा हुआ मान अल खन्नास तो खन्नास दगा माना फ़हाल शैतान मा ज़िक्र का हाल अल कल्ब मा अल असा। हाल द शैतान द ज़िक्र सरा दा संग दे दा हाल दे उसड़ी दे जो कोंटे और सरे यानी कले चे इंसान मुसल्लह ही कोंटे सरा नुस्पे पागा हमले न कही और कले चे इंसान मुसल्लह दे ज़िक्र इलाही सरा न शैतान पागा हमला नशी कवले। बिया दे उबल जुमला वही दा डेरा इल्मी जुमला दा वाशिया आलिमिल गैब कुल्लुहा इंदी अलल हकीकत। दा डेर रासिख अक़ीदा मुसलमान ने देवी जमा पनीज़ दा आलमुल गैब अशिया सुमर जिदी दा टोल हकीकतन दिख इस्तिआरा बगी निश्तर बिदून ताबीन वला इस्तिआरतन संगा हत्ता इन सलातल मुल्तफ़िते लौ मुस्सिलत लहू कई उसड़े पर मूस के गेर चापे और गुरी और तखपल मूज शक्ल के पेश करे सही शक्ल के लराफिया मौज़ाल इल्तिफ़ात मजरूहतन मुख्तलसतन नो दे बगूरी चमा कम कम से कहते दी गना ना मजरूह दी आगा ए चास शे तख्तोल अडेरा बेहतरीन शरह दा दुमरा बेहतरीन शरह दे हदीस बल जाना लगा एदा इस्तारे तम वज़फ़ कोशिश दा गवा चित पमूस के इल्तिफ़ात न के गेर चापेर न गोरे क ज़रूरत ही न गोरा भले क़िबले तो गोरा कहना बस सला गेर चापेर गोरे बाद खल खुखा मखा सड़े सही गई ना जुमात के गोरे तासो डेरे खल की उलमा जान तो वही तो लबा पड़ा वही दागी दमू सड़ो खश नहीं दागी वदा गलत तरीक़ा दा पकार दाए च सड़े मुंस की उलार दे च दे अल्लाह तमतवज्जी। हद्दसना क़ुतैबा बिन सईद क़ुतैबा बिन सईद बिन जमील बिन तुरैफ 240 हिजरी को वफ़ात शे दे अगवी मुंग हदीस बयान करे दे सुफियान तब कम सुफियानी सुफियान सोरी हुआ को सुफियान बिन उयैना हुआ ला सुफियान बिन उयैना दे 198 हिजरी की वफ़ात शे आने ज़ोहरी बार बार वेले शेर मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह
الزهري بنو زهرا د خاندان نے پائے بنیاد ورته زهري وای 125 ہجری کو وفات اغه نقل کی د عروه نا اغه عروه چې د زبیر بن عوام زوی ده 94 ہجری کې مړ ده اغه نقل کی د سیدہ عائشہ ام المؤمنین صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی فی خمیسۃ لها اعلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په یو کمبل کې منځ کو لها اعلام پایس نخې جوړوي او ډېر نږدې دی که نه چې جامې کمیس هم دغه شان دي پنجابیانو کمیس دی که نه دا کمیس د ښځو دی او که د سړو دی دا را پښتانه کوي پنجاب کې هم دا تمیز نشته او کراچۍ کې خو شته نه بعضې لوی لوی علما یي سړی د هغې جامو ته وګوري نو عجیبه غونده ورته لګي خاص کر د پنجاب علما چې وګورې د هغې ټوپۍ هم چې وګورې نو هغه څه ډېره ښکلې نه لګي او د مخ سره هم داسې عجیب و غریب حرکتونه کړي که نه خاص کر د بریتونو سره چې هغه د عالم نه سوا بدماش لګي خوند نه کوي یعنی خپل ثقافت کې دومره ډوبېدل چې سړی به خپل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنتونه پرېږدي دا څه ښه طریقه خو نه ده بیا لباس ته چې د هغې ګورو نه ډېر عجیب و غریب لباس نو چې کله ظاهر دغه شان دی نو بیا هغه تقریر چې کوي نه پوزه کې به یې خامخا سوڼ سوڼ به کوي څه وایي نو ټول تقریر په پوزه کې کوي عجیب و غریب طریقې سره کوي بشر شیخ رحمه الله ویل چې دی ساړه دي که نه ځکه خو دي په چغو ګرمېږي علمي لحاظ سره ډېر ساړه دي عوام یې خو بلکل ودی خو دي په چغو چغو یو بل راویښ کړي علمي څیز پکې نه وي او هغه به دا ویل ډېر ځله به ویل چې ځان ډېر پنجابیانو خطیب جوړ کړی ده پنجابیانو خطیب ټوله شپه تقریرو کې سهار فرض لمونځ نه کوي په دې باندې کمال نه راځي لباس عالم دی کم سے کم د خپل شان مطابق دی ای که اعلام د عالم جمع دی فی خمیسۃ لها اعلام بای که اعلام نقش و نگارو به او نقش و نگار کول ګناه نه دی لیکن په منځ کې مسله ده د التفات تا جامې داسې اچولي چې ته کښېنې او ته پای کې منهمک شي نو ستا خشوع خضوع ختمه شوه او ستا نه برکاتونه میري موږ نه چې څوک تپوس وکړي چې ما هر وخت هېرېږي نه موږ ورته وایي سمه خبره ورته وکړم نه یو ته ولې ځان ته وګوره کله ګیرې کې لوې کوې که نه هلته نه ویښته راوباسي بیا شماري هغه دا ای کار ډېر خراب دی هغه بس دغه یو څو سنتونه هغې ته معلوم دي چې رفع الیدین وکړه امین بالجار وکړه هره ودرېږه بس نو هغې د هر څه نه پیاده دي غریبانان الا من شاء الله ښه خلک پکې شته دی هغه ډېر کم دي دا څنګه چې مونږ کې بد عمله خلک دی هغې کې بد عمله خلک دی بلتی ته دا معامله د سعودیانو ډېر اسانه کړې ده زموږ باید سعودیانو سره به خبر راغله جومات کې به لویلې سړي منډې به وایي لکه دا نه منې کوي واړه دي څنګه واړه دي یو تمایل المساجد لن تبن لهذا سټې ښکته کوي تاسو ویلی شئ موږ نه شو ویل لوی سړی وایي په مسجد حرام کې منډې وي څوک ورته دا نه وایي څه کوي شورتي دی له خو تکړه چې دا حاجي صاحب بې ځایه راغی خو کال ته یو سړی منډې وي او عربي بیا خدای له مالي چور راځي ټوله معامله هلته روانه شوې ده او د ملګرو ته هم د هغې موبایل چې راشي که نه رنګ راشي نه هلته یې راوباسي فی الصلات بیا کېږي دا کار هغې روان کړی ده او هغې د علما څوک څه نه وایي حالای چې د فی الصلات وایي دا خو د خلکو غوندې خبره شوه که نه که نه پښتو به د خلکو خبرې او فی الصلات د خلکو خبره نه نو اوس خو فاسد شوی دا ورته هغې اسانۍ علما ورته اسانۍ ده دا ښه نه کوي په دې بېدیني پیدا کېږي ټیک ده تشدد نه دی پکار لیکن دا خو نه ده مسله چې ته اصل مسله هم پټه کړه
هغې اصل مسله برباده کړه. یو ډېر یو څیز زما نوټس کې راغی، 4 ځله راغی، بلکې ډېر ځله راغی د هغې نه. د جمعې په ورځ د سهار په مونځ کې سورت الف لام میم سجده ویل سنت دی. نه خو هغه چاته پته وي چې هغه قرآن نه واقف وي، حدیث نه واقف وي، او په دې پوهېږي چې امام استاد سورت الف لام میم سجده شروع کړه، بس ټیک ده. نو هغه نر زامن پکې د میاس کې سجدې ته لاړ شي، سجده تلاوت کوي نه، او ال نه وایي مخکې. یعنې عرب هم نه پوهېږي پرې، ټول عرب هغه هم ټول امیان دي که نه. پاربه ویلو باندې خو سړی عالم کېږي نه، سړی عالم کېږي د علم په حصول باندې، پاربه ویلو خو نه عالم کېږي. دا یو مصیبت کې خلک گرفتار شوی دی چې عربي وایي دی وایي نه دی پارس پوهېږي، ته پښتو وایې ته پارس پوهېږي. دا یو غلط تصور دی. نو ما دواړو امامانو ته ویلي چې دا څه کوئ تاسو؟ دیکھو بلا شي عجم دي چا ته پته نه لګي، تاسو اعلان کوئ مخکې که زمونږ حافظان اعلان کوي که نه کوي؟ کوي چې لومبي رکعت کې یا په دویم رکعت کې سجده ده، دا سجدې له لړ شي او خلک رکوع له لړ شي. ټیک ده، په دې مونږ پوهېږو چې د مونځ فاسدېږي نه، لکه د امام پسې ولاړ دی که نه. ترکیب چې د امام مونځ نه دی فاسد، نه د مونځ نه دی فاسد، مسله خو دغه ده، په دې پوهېږو. لیکن آیا دا خوند کوي؟ آیا دا سنت مطابق دی چې بې علمه خلک سجدې له لړل او دی چې کوم دی نو دا رکوع یې لړ او دی سجدې له تللی؟ مسله دغه ده. ده خو موافقت د امام ونه کړه، اتباع د امام په ده واجب ده که نه ده؟ واجب داغه ده ونه کړه. ټیک ده، مونځ یې شوی دی ځکه د امام مونځ شوی دی، لیکن مسائل دې مونږ ته پیدا کړل. د یې ښه طریقه دا وه چې ته اعلان وکړه چې په لومبني رکعت کې به زه سجدې له ځم، د خلک پوهېږي به لکه سوو باندې تسویې دپاره چغې وایي که نه، 3 څلور ځله چغې وایي تراسو بین صفوفکم سوو سوو، نو دې لپاره مې چغه ووایه. دا خو هغه څوک وایي چې هغه علما یي که نه. نه مسله اوس دا جوړه شوې، مسله هم دغه ده که نه. مسله دا چې دا ډېر مسائل پیدا کړي، بې کچه مسائل پیدا کړي. عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله دغلته مونځ پوره کو نو لیکو هغه سنت پرېښي ورته. حج کې اصل خبره دا ده چې مونځ به 2 رکعاته کولی شي، عرفات کې منا کې مونځ به 2 رکعاته کولی شي. مسله کې ته بالا بالا شه، اصل مسله کې دغه دی. لیکن هغه 4 رکعاته کړي او د هغې وجه دا ښودله چې څه کال ټول اعراب راغلي دي، بانډچیان راغلي دي، هغه یو اجتهاد کړی، نو هغه سنت تر کړل دی لپاره 4 رکعاته وکړل. د هغه یو اجتهاد و. بعضې خلک دروغ وایي، بیا هغه هلته کې واده کړی و، ښځه یې وه او کور یې و، دا دروغ وایي. د خپل مسلک د حفاظت دپاره دروغ نه وایي خلک. دا هغه اجتهاد دی او د اجتهاد کې صحابو هغه سره اختلاف کړی دی. اذان له مسله ده، موږ په خپل ځای باندې مسله واضح کړې ده. اختلاف کړی د صحابه کرامو هغه سره موافقت یې نه دی کړی. بیا هم چې عبدالله ابن عمر ته ویلي چې ته خو اختلاف هم کوې، دی خو ورپسې مونځ هم کوې، نو هغه وی فتنه چې کوم دی اختلاف شر دی. مسله همدغه ده کومه چې ما کړې ده، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 2 رکعاته کړي، ابوبکر 2 کړي دي، عمر 2 کړي دي، او دم تر اوسه 2 کول، 8 کاله 2 کړي دي. ټول حدیث چې وګورئ نو د عبدالله ابن عمر او د صحابه کرام موقف صح دی، لیکن دا هغه عذر دارې د اجتهاد بنیاد چې خلک به اوس دا وایي چې دا مونځ د ماسپښین او د مازدیګر 4 نه دی بلکې 2 رکعاته دی، خو چونکې مونږ ډېر لرې اوسېږو نو مونږ ته اطلاع نه ده شوې. نو دا یو مسله پیدا کوي، نو هغه ورته سنت پرېښودله، عدل د دې خپل شی نه پرېږدي. دا سوچ خو هغه څوک کولی شي چې هغه کې علم وي که نه. تا صرف قاري صاحب مخکې کړی نو قاري دی، نو د مونځ د مسلې نه خو نه دی واقف. که تا عالم قاري مخکې کړی وی نو ښه به وه، حافظ صاحب دې مخکې کړی دی، که دا عالم حافظ وي نو ټیک وه. نو د حفظ اهمیت نه کمو، لیکن اهم د مونځ مسائل دي. او که ته په
لس آیتونه نه کدرې آیتونه په یو رکعت کې وستا مونږ کوي او څه مسله نشته. نو د حفظ سره سره علم ضروری دی، اشد ضروری دی، دینه بغیر کار نه کیږي. دیو جن حافظان هغه سخت غلطۍ کوي که نه هغې ته سوچ نشي کولی. مونځ پې بالکل نه کېږي، فاسد دي لګیا بس حافظ صاحب لګیا دی. که ته یې پوهې نه هغه ته چونکې خپل استاد نه یې خولي، هغه استاد هم د هغه په شان دی. حافظ کې علم نه الا من شاء الله. بارکیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل شغلتنی پہ کہ اعلامون وی فرمائل شغلتنی اعلام حاضر ز مشغول اکرم دے سزنو دے تصویرونو دا سر زناور تصویرونو نو اعلام منی گلکاری. اذهبوا بها الى ابی جہم دا ابو جہم لو سے واتونی بام بجانیہ او مات سادہ روڑے. دا حدیث مخی ویلے شعر ہے صفحہ حدیث نمبر 373 کے دا ویلے شعر ڈیر ابتدا کے حدیث نمبر 373 کتاب الصلاۃ کے باب 14 باب اذا صلی فی ثوب له اعلام ونظر الى عالمها. پائے کہ حدثنا احمد بن یونس سند جدا ہے. قال حدثنا ابراہیم بن سعد قال حدثنا ابن شہاب تو ابن شہاب نا سند بدل شعر ہے. عن عروہ عن عائشہ نبی صلی اللہ فی خمیسۃ اللہ علام فنظر الى اعلامها نظرة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا علامت یو نظر قتل خواہ کے دے گا نا کپڑوں نہ ہوتا نظر نہ شیڑو دے صادر دے چولے دے مطلب آئے دے نا گورے دینا بچ کے دل ممکن ندیخ. اور دلالتا ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ لکری دلتا کہ دا کم حدیث سے منگا وایو اس دا اعلان دی لکری چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینا متاثر کی رضما استاؤن دے گناہگا اور بس خیالی اخو انسانیت سر تعلق دری کا. فلم من صرفا قال اذهبوا بخمیسته هذه الى ابی جہم واتونی بام بجانی یا ابی جہم ولی فإنها الحتنی آنفا عن صلاتی زی وسط در خپل مننا غافل کروں. کپڑا سڑے غافل گئی چی سڑے چی فرنٹ دیوال سر خواہ کی اولاری آگئی کہ آگا سزونے ہی کم جو زمان جماعتونو گیرا چی شل در شیشے پکے وڑے لگی دلی اور پہ کیا گلکاری کلی گا چی سڑے بس منحمق شی. دا مسجد نبوی چکل جوڑے دا کنا دا امیہ خاندان عبدالملک دی زمانے کے دا آگے زمانے کے عمر بن عبدالعزیز چکم دے رہے دا مدینہ گورنر ہو. عمر بن عبدالعزیز خیو پہلو خلق دا خخ کاری لیکن دا یو پہلو چاہ مورخین لکھ رہے اور صحیح سند سے لکھ رہے اور تنہ نے معلوم پدے اعتراض داو چاہ دا مسجد نبوی تا انڑو پدے کہ تا حجرات لے نڑول دا کړي دا وابیانو نکړي حجرات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عمر بن عزیز نړولو او د دې د مخ کې په دیوال کې اضافه مغه کړو دا پاخته ہوگی خدا څوک نه بیانې معلوم هم نه چاته دا ورته هم نه معلوم چې هغه د دې لپاره نصارا ګلکاران راوستو اور دا یو علماء دا غي سخت تنقید کړو غندنه کړو دا غي چې ته مسجد نبوي ته دی ویل راولې او بیا غټه غلطی دا کړو چې دا غي د فرنٹ په دیوال کې د زیروح تصاویر تاریخ څوک نه ګوري کنه علماء خلګوته نه وړي دیو دینه بالکل به خبره دا دا په خطاګانو کې خطا چې کلا گورنرو او دا قسم کارونه کړی دي دا څوک نه بیانې او نور داغه ته یو منسوب قول لبا روخ بیانې توسل بالذوات والدی بس ابا نه غنیخ کې لکه دا قول کې اوس موږ د پاره نشته اخو دا سنه چې دا قول موږ بلا حجت تسلیم کو. عجیب و غریب خلق دی. خلیفہ راشد دے مطلب دارے
چې دا خلافت علی منهاج النبوه ده په نبوي طرز داغه چناو شوی نه کې بنیاد نو خدا نه چې دا هر شی صحیح ده. هر کار خدا صحیح نه ده. خلیفہ راشد خدا مطلب نه ده غلط، یعنی هر هغه خلافت چې هغه علی منهاج النبوت وی هغه دا خلافت راشده وي چې هغه شورایت باندې شوی. کوم چې شورایت باندې نه ته ملوکیت وي. د سیدنا معاویه رضی الله عنه ته ملوکیت وي. نه بل څه وجه نشته. اندا سو ګناه نه ملوکیت ګناه نه. که ملوکیت ګناه نه بیا داوود ولې ملکو، سلیمان علیہ السلام ولې بادشاہ. اور قرآن کے فرمائی ان اللہ قد سشے بعث لکم طالوت ملکا. طالوت هم ملکو شورا نہ ہو پائے گی. زبردستی خبر ہے نا. یعنی حکومتنا دوا اندازونه یو شورایت باندې یو ملوکیت باندې. ملوکیت کم چې ناکاره نه مطلق العنان ملوکیت. ادا کم خلک چې ملوکیت مخالفت کی نه مشر سرټیفیکیټ چا نه اغستو، ایوارډ چا نه اغستو. ها شاه فیصل ایوارډ اغستو نو شاه فیصل ملک نو. دا تنقیدات کی خو چې دغل تراشي بیا هغه کمالاتو کې بیانې چې شاه فیصل ایوارډ اغستو. ملوکیت دومره خراب چیز نه ده. ملوکیت کې مطلق العنانی خراب چیز ده. اسلام کی شورائیت تو بار کے شغلتنی علی محاذی اذهبوا بها الی ابی جهم. دا کم حدیث چې موږ وختي ویل دی ته د اعلان دی. امام طیوی دا ډېر لوی عالم دی. د کتاب نوم دی الکاشف عن حقائق السنن. حسین بن عبداللہ نوم دی. او دا خطیب تبریزی یعنی دا صاحب مشکات استاذ دی. صاحب مشکات استاذ دی. استاذ لګیل دی د خپل شاګرد د کتاب شرح یې لیکل. دا استادی شاگردی وکړه. اوس خو استادی شاگردی خراب شوی ده. استاد بلګي د شاګرد سر بټګي دې اثر وجود نه کوي. موافقت سګي یا دغه هیلپ سګي بلکې غواړي نه ده. اډیر د خلینو وزیم د ځان پلار نه جوړو. ودا طیبی چې کوم ده دا یو څو کسانی دا هم عصر دي. طیبی ده تور بشتی ده او قاضی بیزاوی ده. دا درې مصنفین د یوې زمانې دي. لیکن هغه زمانہ د تاتاریانو وا په دې وجه د ټولو حالات زندگی ډېر پټ پاتې دي. او چې کتابونو ته ګورې نو تب وې د یو بل نه ماخوذ دي. د هم عصره دلیل ده. ما ته علم د دې په دې چې د شرع المصابیح کوم د قاضي بیزاوی دا زما پی ایچ ډي باغې باندې وکړ. او دا غیر لپاره ما مطالعه د مشکات المصابیح د ټولو شروع وکړل. الف نوای تر یې پورې اخره پورې. کامرات ته او کامرقات ته او قبل له او قبل له قبل. داغه زمانہ کې دا کتابونه هم چاپ شو. طیبی دا هم چاپ شو. دا دلته کراچۍ کې چاپ شو. بیا مال لري کا دا بیروتی نه ما سره اوس میسر سلور جلد لګره. تور بشتی کتاب سلور جلد لګره. د مولانا محمد ادریس کان دهلوی یو کتاب دی د مشکات المصابیح شرح باندې خلق داغه ډېر تعریف کوي. او چې ما کو ناټول د طیبی نه ماخوذ یک څه شی نشته سیوا. دا کتاب چونکه مخطوط او کراچۍ کې هغه داغه نه फायदा غوښتل. ډېر د کار شی دی. دومره دا چې د قاضي بیزاوی نه نیخ پنیغه اخذ کوي. لکه دا زما مخې د کومه صفحه ده
1070 نو پدې کې د لیکلي دي قز دا قز نه مراد قاضي بیزاوی دی قاضي بیزاوی ته قز وایي دا هغه اخذ کړی دی هغه وی الخلص ما یوخذ مکابره خلص دې ته وایي چې یو څیز ته ځان ویو غنې وی تخته دا هغه معنا کړی دا لیکن دې وایي چې دا صحیح خبره نه ده غلط ده خلص دې ته وایي چې یو څیز ته په هوا کې وتخت بیا دې پسې وایي دی چې فاستعیر لذهاب الخشوع اختلاس الشیطان چې کله د انسان د منځ نه خشوع ختم شي نو ته اختلاس الشیطان وایي تصویرا لقبح تلک الفعل دې کې مونږ ته دغه کار هغه بد شکل ښیي چې دا ډېر ناکاره کار دی او ان المصلی حینئذ مستغرق فی مناجات ربه ګوره کله چې سړی مونځ کوي نو دی په دې پوه شي چې زه خپل رب سره کلام کوم او زما رب ما سره کلام کوي دې وجه نه حدیث کې راځي چې کله انسان الحمدلله رب العالمین وایي نو الله جواب ورکوي که نه وایي څه وایي ورته زما بنده زما حمد بیان داسې ځي دا هر یو جواب کوي چې کله ایاک نعبد و ایاک نستعین ته ورسي نو وایي دا زما او زما د بنده په منځ کې ده څه د زما دپاره وایي اوس به څه زه وایم نو چې کله د اهدنا الصراط المستقیم وایي نو ورته لار وښیي دا د افغانانو کې ډېر عجیب و غریب خلک دی یو دی شیطان هغه څه وایي دا صورت وایي نو هغه وایي تر ایاک نستعین پورې توحید دی او د اهدنا الصراط المستقیم نه خوا تقلید ثابت شه د قرآن نه اگر چا تقلید ثابت شه خپل ظالم تعریف ہوگی تعارف ہوگی چې انعمت علیہم سوق دین انبیاء انبیاء ته تقلید ہوئی کہ اتباع ورته وي دا سے پاگل تو لکه چې د قرآن را سے نیخ پنیغه تقلید شخصی ثابتېږي نو بیا خو وایي چې د قرآن منکر دي کافر دي ته خبرې دا نوعیت نه ده تقلید نه بحث نه کو خدای استدلال غلط دی دا تقلید نه ثابتېږي اخو الله نه سوال کی چې ربا مونږ روان کې پنیغ لار یا مونږ دائم قائم ساته پنیغ لار باندې دیکھو تقلید سوال نشته تقلید معنا څه کوي خپل عجیب عجیب غلطۍ کوي د امتی اتباع کول د تقلید وي بیا وروسته وایي چې انبیا چې کوم دی نو دا انعمت علیهم دي هغه چا مقتدیان دي انبیا چا امتیان دي یعنی په یو خبره کې غلطي کوي په یو خبره کې تقلید عدم تقلید نه بحث نشته تقلید نه څوک خالی نشته دا غب شپ ما لګوي که سړی وي چې زه مقلد نه منا غب لګوي هر سړی تقلید کوي سنه سزا کې کوي او دا شرک هم نه تقلید هغه ګناهي چې هغه د نص قطعي خلاف واضح نص ته د خلاف کې یو سړی اجتهاد کړی دی او زما یقین دا چې هیڅ مسلمان با قصدن عمدن د نص په موجودګۍ کې غلط اجتهاد نه کوي البته ما سوا د موجوده مبتدعین نه دی کوي دا استدلال مخکري نه کوي وانه تعالی مقبل علیه مسلمان د ځان په دې پوهېږي چې زه مناجات کوم رب سره نو الله ما ته مخ کړی دی والشیطان کالراصد ینتظر فوات تلک الفرصة عنه شیطان په دې تاک کړی د سپي په شان دی به کله غافل کېږي چې دا شی ته لرې کړم فاذا التفت المصلي اغتنم الفرصة فيختلسها منه چې کله دا مصلي چې کوم دی د التفات وکړي که نه وګوري نو بس هغه شی ته هغه وتښتېد نو التفات مونځ کې ټیک دا مکروه دی په دې پوهېږو لیکن دا څه ښه فعل نه دی کوشش دا پکار دی کم چې زمونږ د فقهي کتابونه دا لیکي چې سړی ولاړي د سجدې ځای ته ګوري دا یو ذریعه ده پته یې فرض کړی نه دی خو یو ذریعه ده دې لپاره چې ستا توجه برابري او چې کله سړی ښکته لاړ شي که نه
نو توجه به علاغه برابرۍ چې د خپل نوکانو ته وګوري. دا باندې خو لګیږي زما یو ځای تقریر و اچا چې غوښتي نه غیر مقلد تقریر شو، ما د خپل طریقې مطابق سه اصلاح چې کول شامل وکړه. واپس راتلم یو ځای کې حالت مې چیس کړه، نو ما پسې یو تود یو ګرم اهل حدیث لګیا شه د فقه بلا بده ویل چې دې کتابونو کې داسې دي، دې کې داسې دي، دې کې داسې. ما مرګ ته مې ته واجه حدیثو کې هم موضوعي حدیث نو کې اوسه ټول حدیثونو په ورن خلینو ټیک ده. اسو آیت غلطی جدا خبره ده او قصدن عمدن د قرآن و سنت مخالفت جدا خبره ده. فقیه چرې قصدن عمدن د قرآن خلاف نه کوي، ټیک دی شوی وي ته، لیکن قصدن عمدن اجتهادي خطاګانی نا شروع شه لګیا شه په دې خبره باندې چې ګوره د فقها چې کوم دی هغې دا لیکي چې مونځ کې چې کوم دی نو د ترتیب خلاف مونځ کول مکروه دی، د ترتیب خلاف مونځ کول مکروه. نبی سمدستی حدیث ہوئے چې صحابه کرام بار تلی او پہ کہ عمر گرے وغیرہ مخې کړو. اب ہر رکعت کې سورہ فاتحه پسې سورت ہوئے بیا به اور پسې سورۃ الاخلاص ہوئے، په دویم رکعت کې سورۃ الاخلاص مخې ہوئے بل سورت به اور پسې ہوئے. کدا هغه خپل د پاره چې ترتیب غلط شوی دی. چراغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه تصویب وکړي چې ټیک دی. څه مطلب فقهاو چې دا لیکي چې ترتیب د خلاف مونځ کې دا مکروه دی. اته ما دا غپ لګئی فقها دا نه لیکلي په مونځ کې ودې ترتیبونه دي. کم ترتیب دی یاد یو ترتیب د ارکانو دی، ترتیب د ارکانو هو واجب دی، فرض دی. یو ترتیب دارے چې په هر رکعت کې اول سورۃ الفاتحه دا هغه پسې ضم د سورت ته دا واجب دی. یو ترتیب د تلاوت ته د قرآن نو که سړی قصدن عمدن د خلاف کی نا مکروه دی. دا خو استثنائی صورت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه تصویب په دې وجه کړه. دا دی حال له وی نه لګیا وی کتاب کې داری چې کوم شی غلط ته فقها انسانان دي زما استاد غوندې چاته به حدیث نه رسېدلې غلط شی وي ته چانه به اجتهادي خطا راغلی دا چا نه ویلې چې تاسو د فقه کتاب وګورئ. حاکم کوي ما په خلکو باندې حاکم قرآن و سنت دی. لیکن دا نه مطلب چې د خپل ځان نه غلط مطلب بیانو هغه پای باندې چسپانه و غلطی دی اجانبین کوي نه دی بګار. دین د ټولو مشترک دین دی، مشترک متاع دی. باب هل یلتفتو لامر ينزل به او یرا شیئا او بصاقا فی القبلہ. هل یلتفتو لامر آیا سړی به التفات کوي د سکار د وجه ينزل به چې تراپیخ مونږ که شی راپیخ شه، مثلا ستا مخ کې مخې در سپې تیر شو ته ورته ګورې که ونه ګورې ماشوم را وردې ناڅاپه ستا مخې ده شمېره سوزونه راتلی شي. نو آیا د ضرورت په وخت کې هم کتلو کې هغه وعید دی کوم چې مخکې دی. او یرا شیئا او بصاقا یا د تکانې ولیدل فی القبلة د قبلې طرف ته. دا بصاقا فی القبله باندې باز کول بګاري. دا اجتهاد دی د امام بخاری رحمه الله چې که بصاق وی بصاق هغې ګن ته وي کوم چې زمونږ خلک یې تکانې چې ورته وایو. موږ له خو د خپلو تکانو نه کرکه نه راځي، لیکن د بل د تکانو له انسان له فطري طور کرکه ورځي. دارنګې پوزه کې چې کوم ګن دي نه ته نخامه وایي. نو موږ له د خپلې نخامې نه د خپل کڼ نه موږ ورته کڼ وایو، څوک ورته خڼ وایي. هغې نه موږ له کرکه نه راځي، لیکن چې بل سړی زموږ مخکې داسې کړي نو موږ وایو چې چل وکړو. نو حدیثونو کې دواړه الفاظ ترې بصاق او نخامه. دا حدیث کم چې دی پیش کړي دلته کې حدثنا قتيبة بن سعید اول سند نباسو کې نو قتيبة بن سعید 240 کې مړ دی. هغه وی حدثنا لیس بن سعید 175 کې مړ دی. عن نافع دا مولا دی ابن عمر 116 کې مړ دی. هغه نقل کوي د خپل
आका ना सैयदना इब्न उमर ना कम चे वफ़ात शेर पर 73 हिजरी की अगवई चे रअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दामियास के जुमला मा कसदन प्रेखदा वक़ाल साल इल्तफ़ता अबू बकर अमा कसदन प्रेखदा दारुस्तो वायु रसूलुल्लाह सल्लम नुखामा लिदला फ़ी क़िबलतिल मस्जिद जुमात द क़िबले पर देवाल की वह यसल्ली बैन यदैन नास आगा मुंस को बैन यदैन नासे दखल गुमख की फ़हत्तहा नागे उरी जोला सुम्मा क़ाल हीन अंसरफ़ा बे चिकरा इंसराफ हो कदा मानजरा नसेवल इन्ना अहदकुम इज़ा कान फ़िस्सलाति इन्ना अहदकुम यकीनन हर योतन पता सोके चिकला पमुस की फ़इन्नल्लाह क़िबल वजहिही यकीनन अल्लाह द मखतई संग मखतई मुंग पदे न पुयगु मुंग पदे न पुयगु चे अल्लाह संग द मखतई फला यतनखमन अहदुन न पता सके दे वतन पोजन नुत सुनई पमानज के क़िबल वजहिही फ़िस्सलात खपल मख तरफ था खपल क़िबले तरफ था पमानज की समालूमीगी जो सड़े पोजे तंकड़ है पोज सुनो ऋषि गणित सुन देखी मखता सुधा हदीसु नवेली थी दे सिलसिला के गणा हदीस थी आगा टोल कतल गाड़ी तो सैयदना अनस तासर हो किताब रहेगा ना तो सैयदना अनस हदीस 405 नंबर माए दिली के लदे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किताब सलात किताब 8 पे बाब हक़्क़िल बुज़ाक़ 33 बाब हदीस नंबर 405 दा हदीस ते हद्दसना क़ुतैबा क़ाला हद्दसना इस्माईल इब्न जाफ़र अन हुमैद अन अनस अन नबी सल्लम रआ नुखामतन फ़िल क़िबलति फ़शुक़्क़ ज़ालिका अलैहि हत्ता रुइय फ़ी वजहिही क़ामा फ़हक्कहु बियदिही ता हदीसों में तक़ाबुल होगा ना देख बता दस कमेज़ जाते हैं मालूम ही है पदे के दमून ज़िक्र निश्ता देख पदे हदीस के राकम जे मुंगा तो किताब सलात हदीस 405 वायु पदे के दमून ज़िक्र निश्ता चे पमूस के गंदे पास दागे उरी जाओ ते पसेबल हदीसु गोरा 400 चे अगर इब्न उमर हदीस थे हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ क़ाल अख़बरना मालिक अन नाफ़िअ अन अब्दुल्लाह बिन उमर अन रसूलल्लाह रआ बुसाक़न फ़ी जिदारिल काबति फ़हक्कहु सुम्मा अक़बल अलन नास देखें दमून ज़िक्र निश्ता अगे उरी जो नबी खल्क़ तमख का और पसे हदीस नंबर 407 गोराद सय्यदा उम्मुल मोमिनीन अन रसूलम राफ़ी जिदाइल क़िबलत मुखातन व बुसाक़न व नुखामतन फ़हक्कहु वेरी जाओ लेकिन एक दमून ज़िक्र निश्ता ब्या 408 409 के वो गोरा दादा मूसा बिन इस्माईल चे कम रिवायत थे और दा नकल दे सैयदना अबू हुरैरा अबू सईद खुदरीना द्वारो हदीस बयान करे च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रआ नुखामतन फ़ी जिदाइल मस्जिद फ़तनावल हसातन फ़हक्कहा देखें दमून ज़िक्र निश्ता और पसे हदीस 410 411 के दगा खबर रहा और आगे रावी अबू हुरैरा अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हुमा अख़बराओ अन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रआ नुखामतन फ़ी हायतिल मस्जिद फ़तनावल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसातन फ़हत्तहा दा ये तो मुश्किल हदीस हुई अब दिया है चाहता मुश्किल नखकारी ये तो मुश्किल अखकारी जे पाएगी तरफ़ुल यदैन और दादा में रफ़ुल यदैन ज़िक्र यानी पदे के दमून ज़िक्र निश्ता रे चिमूस के दा चलो रिवायत तोल यो शांत रे लेकिन दा निश्ता बगे चे दमूस पदौरान के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावगल ब्यादा चे दे के वाज़े हदीस ते जगह मुसन्नफ़ अब्दुर रज़ाक़ की लिखल है और आगा रिवायत तो मुसन्नफ़ हवाले सरा इमाम अहमद मुस्नद की लिखल है अब्दुर रज़ाक़ बिन हम्माम व उस्ताद हम देखा इमाम बुखारी दा हदीस इब्न उमर दे सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मस्जिद फ़रा फिल क़िबलत नुखामतन
फलम्मा क़दा सलातुह मुंजे से पूरा को वे फरमाल इन्ना अहदकुम इज़ा सल्ला फ़इन्नहु युनाजी रब्बा इन्नल्लाह यस्तक़बिलुहु बिवजही फ़ला यतनख़मन्ना अहदकुम फ़िल क़िबलति वला अन यमीनिहि यानी लिदरे द मूस पर दौरान करे और ख़बरे द माज़न दरुस्तो करे आगे नरुस्तो सुम्मा दआ बिआउदिन फ़हक्कहु बिही आगे नरुस्तो चख्ती रवख्त ऊद आगे पे लरे को सुम्मा दआ बिखलूक़िन अब यह खुशबू रवख्त है पे उमगला वो देख इश्काल शतर है उस हले सर है इस चाना देखो हाँ कम असल मुश्किल जाई नागा सोक नहीं चिगड़ी कदे हल मुंगतर नहीं मालूम कदे सहलू ज़का च दगा रिवायतुन राकम च मां पेश कर सके खुदा कम च मख के दिली के दी पे के खुदा निश्तरे च द मुंस पर दौरान के दा चलो दयो हदीस दा से सिर्फ कम च मुंगवायु चाओ द मुंस पर दौरान के अगल रे को लेकिन द अब्दुर्रज़ाक़ हवाले से रचकम हदीस अगर नकल कर दे अब्दुर्रज़ाक़ पखबल सनद तो पे के बाकायदा द अल्फाज दी च द मुंस नरुस्त रसूलुल्लाह सल्लम अगल रे को दा मुश्किल ले मुताला के कसम बखलाल मातम खबर के दा मुश्किल हदीस हदीस के इश्काल ला रहे और जमा ख्याल लाए जदा कम खलक इनकार द हदीस कही ना दी मसला दगा जदीद हदीस के इश्काल राशि दागेरा पर अजान न करी न बस आसान खबर अदार पोशी जगह पोजा ते प्रे का जनत क्या ना वाली बस खबर बहुत में पोज आई दखल नत क्या बवाड़ी का अच्छा पोजा ते लरे के व्याह नत क्या सला वाड़ी दाज है वाकई मुश्किल ले हाँ मखताया हदीस वेले रे 684 नंबर माने उम्दा हदीस ते वेले रे 684 आगे सरेम लग मुकारना होगा अकम जे जमा पर हो वक्ती आगे तलल शाह गोरा हल यल्तफ़ितु लिअम्रिन यंज़िलु बिही औ यरा शैअन औ बुसागन फ़िल क़िबला वक़ाल सहल सहल न मुराद सोग दे सहल बिन साद अस्साइदी कम जे हदीस 684 के दे अल तक उदा खबर है तालीक़न ज़िक्र गई कम खलक चदागी दे इमाम बुखारी और नहज नहीं खबर नागा हर चीज़ के दागा तफरुद साबिती दे के दे मुनफरिद नहीं दे के लगे इशारात कई उस दाकम चितवे च सहल दा वेल च अबू बकर इल्तिफात को न पैगम्बर उलिद दा असल के 684 हदीस थे बख्ती दा 48 बाब दे बाब मन दखला यौम अन्नास फजा अल इमाम अलअव्वल फताखर अलअव्वल औलम यताखर जात सलातुहु फ़ी आयशा अन नबी वसल्लम हदीस पेश करे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ अगवी अखबरना मालिक नबी हाज़िम बिन दिनार अंसार बिन सादिन अस्साइदी दा सहल बिन साद चार कम हाल वकड़ा अगर दे रिवायत इशारा दा सहल बिन साद बिन मालिक बिन खालिद बिन सालबा मुंगवेले 88 हिजरी की वफ़ात थे और दा आगा आखिरी सहाबी दे माता मिन सहाबत बिल मदीना मुनव्वरा के दाखिरी सहाबी दे वफ़ात की दुन गया दे अगर हदीस बयान च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगय औरज़ दखपले कमरे चिकम दे पर्दा उच तकड़ा पर्दे उच तकड़ा नो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ वर्त कतल इमाम बुखारी तर्जमतुल बाब सरा हल यल्तफ़ितु लिअम्रिन यंज़िलु बिही सरदा हिस्सा मुताल्लिक़ और सवाल लाए जब सैयदा आयशा कमरा कम तरफ तवा अबू बकर सिद्दीक़ था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कारश बताओ उससे कम सूरत हाल है सूरत हाल होगा न महराब न गस तरफ तरह रोज़ाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार महराब न गस तरफ तरह और महराब न चे गस तरफ तशवा नो दा असल के हुजरा व सैयदा आयशा का
نو د هغې هغه دیوال چې جومات طرف ته و نو هغه د هغې کم دیوال شمالي و که جنوبي و؟ هغه دیوال جنوبي. هغې نه پرده هغه لرې کړه نو داسې زما مخ دی اوس هلته داسې قبله ده که زه به داسې ګورم که په سر اړولو باندې مطلب دا یې چې کله څه نازله راشي تا باندې په مخ اړولو باندې مونځ کې فساد نه پیدا کېږي. او دغه هغه ورځ ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لږ مسکی شو او په دغه ورځ بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شوی هم دی. دا هغه لومړنۍ خبره نه ده، دا بالکل آخري ورځ ده رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا دی چې دلته کې مونږ ته ترجمه الباب کېږدي نه دا غږ دي او دې نه دا استدلال کی چې التفت ابو بکر فرع النبی صلی الله علیه وسلم. حدثنا قتیبہ حدیث کو آسان نے لگا قال حدثنا لیث قتیبہ بن سعید 240 کے مرد لیث بن سعد وفات 175 کی. نافع مولاد ابن عمر 116 کے، ابن عمر 73 کی. ران نبی صلی اللہ علیہ وسلم نخامة فی قبلة المسجد وهو يصلي بين يدي الناس فحطها حتى يحط رجل. حدیث خو ما ویل دی تو دین دا هم معلومه شوه چې د جماعت صفائی دا د انبیاء کرام علیهم السلام کار نه. زه دې خبره باندې ډېر خفه کېږم چې علماء کرام د جماعت خدمت نه کوي. واحدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طهرا بیتی للطائفین. قرآن خو ہی خلق کا عمل به شیخ القرآن صاحب نه کوي که نه دا عجیب چاته به دې ویلي ستا د شان مطابق نه ده. قرآن مه وایه څه قرآن وایه. عهدنا الی ابراہیم عهد پسې چې الی راشي مراد صحیح حکم کول. حکم کړی ابراہیم اسماعیل ته چې پاک ساته دواړه زما کور. دا د انبیاو کار و. او دې ځای نه معلومیږي چې جومات دننه دیوال رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله پاک کړی دی. امام صاحب ته وایستا ته چې خلکو ته لګیا یې چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه ستا لپاره پکې هم نمونه شته دی. خو دا لږ وخت غواړي. ما پرون ملګرو ته ویل چې زموږ دا جومات به دې علاقه کې ټول نه ګنده جومات ګڼلی دی. د هغې وجه دا وه دلته کې خو چم هم نشته. دلته به جمعې پر صرف 3 کسانو 3 کسان به دا ټول چې تاسو وینئ دلته کې دا خلک دا ټول له بهر نه راځي یا نورو چمون نه راځي. دې خو شپږ یا اووه کوره به وي دلته. هغه هم ټول باري کلي کې څوک نه دا ټول له هغه کما نه راځي. په دې جومات کې وه په برنډه کې وه په کمره کې تیغونه وو دربو تیغونه به وه او صرف هغه ځای چې کوم دی یو مونځګزار مونځ کو دا مخط غونده به جوړو پکې لار غوندې بس په یې باندې به خلک تلل مونځ به یې وکړ 2-3 کسان. د جومات 2 دروازې وې یو دروازه چېرته مونږ کوله ونه ولیدې. کال به تېر شه کال به راغی یو دروازه به کوله یو همیشه بند وه په جمعې په وړو. دا حال دی. د دې صفایي به څوک وکړي؟ الله فضل دی چې مونږ ځان ته نه دي کتلي نه خپلې مرتبې ته کتلي دي. د جومات صفایي په خپله شروع کړه. پوړ داسې کا پوړ داسې کا اوږې ته وخېږه دې ځای کې دا ځای داسې دی او دې ځای کې دا ځای داسې دی. نو سم سبا یې صاحبان سے جاسې وہ د چوڼې را چوڼې خو ښه د اکثریت خلقو کې اوس پوه شوی دی د جومات د صفایي اهتمام کوي. دا ضروري ده. دې ځای کې دې زړه کې چې کومه انا راځي که نه د هغې د ختمولو دا ډېره بهترین طریقه ده. دا لرې کېږده ځان دا مه پرېږدی ځان کې. د الله د کور حدیث کې راځي چې د قیامت پر ورځ به الله سره چې کوم دی आवाज़ به وکړي چې زما جیران څوک دي زما جیران څه شو ګاونډیان. خلک به تپوس کوي د الله ګاونډیان څوک دي هغه څوک چې هغه جومات آبادوي د جومات خیال ساتي. دا اهمیت دی دې څیز. علما نورو ته وایي لیکن په خپله دا نشه لږه ماته کوي. د زړه نه دا انا لرې کوي
چې زه داسې یم انا دا لرې کې د جماعت خدمت د دې صفایي کول سترایي کول د انبیاء علیهم السلام کار دی. د سیدہ مریم علیه السلام هغې منښت چې کړی شوی وه د څه لپاره شوی وه؟ د جماعت کې بعد څه کوي؟ امامتي کوي، صفایي کوي. مریم وړه ښځه ده که نه، صفایي به کوي. د هغې بچی سیدنا عیسی د هغه هم هغه کار کوم چې د هغه د مور دا بیماری ځان لرې کول پکار دي. صحابه کرامو کې مجمر په نوم یو صحابي دی، مجمر. تاسو بیا وګورئ هغه کار څه اب هفته کې یو ځل دوه ځله جماعت کې عود هغه به خدای خوشبو به ګوله سروټ کو باندې هغه چې دا موجوده اگر نه اگر عود ته اگر وایي دا هغې اگر نه بتی جوړه شي نه خلک وي اگربتی. دا کوم چې دی ورته ګرباتي وایي یا اگربتی دا خو تماکو نه جوړېږي، دا خو د هغې هغه بھاپ دی د سګرټو هغه هغې نه دا جوړ شي جماعت کې لګوي چې مقرر خوا کې ولګي هغه باندې ټوخې ولګي. زموږ جماعت ته را چا راوړی ما ورته دلته بار باتروم کې ولګوه دا دلته لګوي جماعت کې مه لګوئ. دې کې سم شی وګورئ عود راوړه دی یو 8,000 روپو نه به یو دوه جمعې وشي او دا لر وایي په 2 روپۍ به شی راوړي لکه دې ته باندې څه کوي دا اګربتي ده. یعنې دا د ثواب کارونه دي. رسول الله وسلم به دې ترغیب ورکو. باران شوی دی صحابه کرام تندې په خټو کې لګوي. رسول الله وسلم وفرمایل آینده جمعې چې راځئ نو ځان سره شګې راوړئ. نار یو سړي پولیس کې شګې راوړي خپل مخې ته اچوي. په دې طریقه باندې به کار کېدو. د جماعت کارونو کې رستو کېږي ما عالم له پګای ټول نه پیش پیشي د چې پیش شي نو د خلکو دپاره به یو نمونه شي کار به سم شي. دی به همیشه رستوي جامې خرابېږي او څه خو ستاسو طالبانو ته الله هدایت وکړي بس نه دی نه شي نشی جوړ کړي د 2 پیسو سړی به نه وي دی به ورته شیخ شیخ ویل څوک وکړي په هغه نه ځان روک شي هغوی زه واقعي شیخ یم هغه هېڅ نه وي. دا شی مه کوئ بې احترامي نه ده مطلب خو شیخ هغه چاته وایي چې هغه په یو فن کې بوډا شوي دې ته نه وایي چې یو ځل رمضاني دوره کوي شیخ القرآن چې دا ډېر دروند نوم دی خو دا زموږ د طالبانو سپک کړی دی او د هغې وجه دا چې دوی استاد ته شیخ وایي د استاد په معنی نه وایي د هغې لویه معنی باندې وایي او دې سره د هغې د سر نشه نور هم ډېره شي نه دي ویل پکار. د امام مالک غوندې رحمه الله غوندې کار خپلول پکار دي. هغه ملګرو ته ویل چې تاسو 2000 کسان یې چې کله زه پاسم نو تاسو ټول ما پسې راځئ. په دې د وجې زما هلک هم دلته سره راځي که نه که نه راځي چې یو سړي پسې 2000 کسان را رواني 3000 کسان را رواني نو تا د هغه تلو ته کتل یا څنګه دي؟ دا تکبر کې د طلبا او د استادان اړم کړي. مخکني علما پوهېدل امام مالک به فرمایل ما بسې به نه پاسه دا ستاسو دپاره ذلت دی ځکه تاسو 2000 کسان یې زه یو یم او زما دپاره دا د لویې علامت په دې زمانه ځان روکي. دا شاګردان عزت احترام د استاد په خپل ځای د هغې نه انکار نه کوو. دا طریقه د احترام نه ده غلطه ده اسمول پکار دي. هر چا د شیخ مه وایه. حدثنا یحیی بن بکیر یحیی بن بکیر دا نوم یان سره یاد ساتئ. مخکې مونږ یو خبره کړې وه که تاسو ته یادي سیمسن یو ظالم دی هغه د رسول الله وسلم چې کله هغه بحث کوي د یو ځای کې هغه لیکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان ته څه ویلی دي انا ابنو عبدالمطلب. د دې ځای نه هغې استدلال دا کړی چې د نسب صحیح نه دی یو د عبدالله زوی دی. زموږ شاګردانو ته دا نکته ښیو چې عربو کې دا طریقه وه چې کله کله به هغې د پلار نوم پرېښودو نیکه ته به یې منسوب کو
لکه احمد بن حنبل چې وایو احمد خپل نوم حنبل لسو احمد بن محمد بن حنبل قدام راغی یو نمونه ده دا سره اسماء وکلیږي دا چې کوم دی یحیی ابن بکیر نه دی یحیی ابن عبد الله بن بکیر دی یحیی بن عبد الله بن بکیر دی دا عربو رواج دی زمون خلک باندې کافر وای نو کافر ویل خو مثلا نه کنه کافر خو هغه سم دی پر رسول الله باندې الزام لګئی او غیر مسلم نو کافر خو دا کې شک نشته لیکن دا مسله نه حل گئی تخلق دا اوخیا چې دا د عربو رواجو چې غیبا کله کله د بچی نسبت نکته کو د پلار نوم به حذف کو ته دې مطلب دا نه چې دا بے نسب دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کدا فرمایي چې ان النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب دا غي وجه دکړه خدا یحیی چې کوم دی یحیی ابن بکیر دا یحیی بن عبد الله بن بکیر دی د وفات شه 231 کې هغه موږ ته حدیث بیان کړو لیس بن سعد 175 کې مړ دی هغه نقل کوي د عقیل نه د عقیل نه دی دې سوزونو ته خیال کوي دا عقیل دی د سیدنا علی چې کوم ورور دی هغه عقیل نه دی هغه عقیل دی ته دې لپاره ضبط الاسماء لپاره طاهر فتنی کتاب دی هغه قتل پکار دی ضبط الاسماء هغه نقل کوي د ابن شهاب نخ عقیل بن خالد عقیل بن خالد 144 کې مړ دی ابن شهاب وی اخبرنی انس قال بینما المسلمون فی صلاة الفجر یوزل مسلمانان د سحر په منځ کېو لم یفجأهم اغي بیدار نکلل ویخ نکلل اغي ملتفت نکل فجات منه ملتفت کول الا رسول الله صلی الله علیه وسلم مگر رسول الله خو برابر منځ کو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم کشفا ستر حجرت عائشہ د سید عائشہ د کمرې پردې لري کړه دیوال هنو په خوا کنه پردې وې کپڑے وې وس تامو یو شکل دی فنظر الیہم رسول الله صلی الله علیه وسلم غی تو قتل وهم صفوف ادا سال کې چغا صفونو کې دغه د موز اهمیت ښکارېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د موز څومره اهمیت ته او موز لا څومره اهمیت ورکړي فتبسم یضحکو نو مسکې ش خندیدونکي وخت ادوار څنګه یو ځای کېږي ضحک او تبسم دا د عربی وینا ده د پښتو نه ده ضحک هغه خندا ته وایي چې سره आवाज روزي او تبسم هغه ته چې مسکراهټي نو فتبسم یضحکو هغه څه چلو شو تبسم یو کنه خاندل معنا وایي کې خو आवाज نه د پیغمبر خنداس ونکس ابو بکر علی عقبیه لیصل له الصف ابو بکر صدیق چې کوم نه ارست شو د لپاره چې صف تورسی فظن انه يريد الخروج دا خیال لا او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کنده بار راتل غواړي موږ کول غواړي وهم المسلمون ان يفتتنوا في صلاتهم مسلمانان هم دې ششو پنځ کې شو چرته موږ کې ګډوډ نشو ہے څوک براله موږ راګي رسول الله راګي کې دی راګي فاشار الیہم رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته اشاره وکړه وی فرمایل اتم صلاتکم پر منځ پوره گئے د دې ټولو جملو مطلب سره ابو بکر صدیق التفات کړه په مانځ کې لیکن د یو نازلې د وجه کړه او دارنګ ټولو صحابه کرام حجره طرف ته کېدلې دي لیکن د نازلې د وجه شوی دي د عذر د وجه شوی دي د ضرورت د وجه شوی دي آیا منځ فاسد دی نه دی فاسد امام بخاری بس دا ساده مسله ثابت وګورئ یعنی ته اسه اس بیسه ګورې بیا مناسب نه مکروه دی او کله څه مصیبت راغی یا څه کار داسې راغی چې ته ځان ته ملتفت کړې نو خیر د څه مسله نشته فارخ سترہ رسول الله صلی الله علیه وسلم پر راخته کړه وتوفی من آخر ذلک اليوم او دا غیر ورځې په آخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو بده کې هنور څه نشته هغه د مسلې وضاحت ما اول کې کړو
زه اقول قولي هذا استغفر الله